بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. مونږه پرون د قرآن مجید چې کوم افتدائیه وه هغه ضروري خبرې چې کوم ده نه هغه مونږ کولې چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته د الله د طرف نه وحی جبریل امین راوړې وه. لومبنی وحی جبریل امین چې کومه راوړې وه پیغمبر علیه الصلاة والسلام په دغه ټیم کې په غار حرا کې عبادت کو. جبریل امین راغلی پیغمبر علیه الصلاة والسلام د خپلې سینې تراجح کو. رسول الله مبارک ته وی اقرأ. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته ما انا بقارئ لستونکی نیم. رسول الله مبارک بیا چې کوم ده نه هغه د خپلې سینې تراجح کو او بیا ورته وی اقرأ. رسول الله مبارک ورته وی بیا وی چې ما انا بقارئ لستونکی نیم. په دریم ځل باندې چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام د خپلې سینې تراجح کو او ورته بیا وی اقرأ او رسول الله مبارک له دومره زور ورکو د دواړو جهانو مبارک سردار ارشاد فرمایي وی دومره زور یې راکړه چې زه په خپل ځان باندې ویریدم چې هسې نه چېرته د دغې زور د وجې نه زما د روح زما د بدن نه ونځي. وی بیا یې پرېښودم وی بیا یې راته وی چې اقرأ بسم ربک الذي خلق. افتدایي وحی د قرآن مجید چې کومه وه نو دغه د صورت اقرأ د افتدایي 15 آیتونه جبریل امین راړل. پیغمبر علیه الصلاة والسلام په دغه ټیم کې د غار حرا نه را روان شو. د بیبي خدیجة الکبرا کور ته راغلی. د بیبي خدیجة الکبرا کور ته چې راځي په لاره باندې پیغمبر علیه الصلاة والسلام څه آواز واورېده چې رسول الله مبارک کله پورته وکتل کنه نو جبریل امین د ځمکې او د آسمان په مابین کې په یو کرسۍ باندې جلوه افروزو. رسول الله مبارک چې کله کور ته راغلی بیبي خدیجة الکبرا ته وی یا بیبي خدیجة الکبرا ذملونی ذملونی په ما باندې کمبل را واچوه په ما باندې څادر را واچوه. بیبي خدیجة الکبرا چې وکتل رسول الله مبارک ته وی دا ستا دا چې کوم کیفیت دی که نه دا ستا دا چې کوم کیفیت دی دا خو څه د یرې کیفیت دی. د دواړو جهانو مبارک سردار ورته هغه ټوله واقعه بیان کړه چې داسې کار وشو. وی د بیبي خدیجة الکبرا یو د تره زوی ورقه ابن نوفل نوم و چې دا د انجیل یو ډیر لوی عالم و. د انجیل هغه ترجمه به چې کوم دی د عبراني زبان نه به په عربی زبان کې به کوله. نو خدیجة الکبرا د دواړو جهانو مبارک سردار چې کوم دی نه هغه ځان سره یې بوتو ورقه ابن نوفل څخه لاړل. ورقه ابن نوفل ته وی چې دا ستا د ملګری محمد چې دی صلی الله علیه وسلم وی د ده دا خبره واوره. رسول الله مبارک چې کله ورته هغه خبره وکړه ورقه ابن نوفل ورته وی دا هغه فرشته وه چې کومه فرشته الله حضرت موسی علیه السلام ته رالیږلې وه چې کومه فرشته الله حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام ته د وحی د رالیږلو دپاره رالیږلې وه هغه فرشته الله تعالی تاسو ته راولیږله. خو کاش د مکې معظمې دا خلق چې کوم دی یو دور به په تاسو باندې دا راځي چې د مکې معظمې نه به تاسو هجرت کوئ دی به تاسو د مکې معظمې نه به مو وباسي. رسول الله مبارک ورته وی او مخرجیه آیا دی به ما د مکې نه وباسي حالانکه دی خو اوس زما دومره تعظیم کوي په صادق او په امین باندې مې بلی. رسول الله مبارک چې دا خبر ورته وکړه ورقه ابن نوفل ورته وی کاش چې زه په دغه ټیم کې وې چې ما پتا ایمان نه وړی وې او ستا امداد مې کړی وې د مکې معظمې دا خلق پتا د مکې معظمې نه وباسي هجرت باندې به دې مجبوره کوي. دغه افتدایي وحی وه پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته چې کله وشوه د دې نه بعد صورت مزمل او صورت مدثر دغه صورتونه هم چې کوم ده نه هغه نازل شوي دي. خو افتدا د قرآن مجید دا په صورت فاتحې سره کیږي. نو د صورت فاتحې علما کرام نور هم چې کوم ده نه هغه دنیا نومونه ذکر کړي دي. څوک ورته صورت شفا وی صورت کافیه ورته وی صورت اساس القرآن ورته وی او دنیا نمونه تقریبا علامه جلال الدین سیوطي رحمه الله تقریبا د دې 12 نمونه ذکر کړي دي. نو علما وی کثرت الاسماء تدل على شرفها چې څومره د یو څیز نمونه زیات وي نو دا دلالت کوي د هغې په شرافت باندې. نو دا صورت فاتحه یو ډیر محتم بشانه صورت دی
ډیر مهتم به شان صورت ته پدې کې الله تعالی د هر مرض د پاره شفا اخودي ده د هر مرض د پاره پکې شفا ده نو چې کوم انسان سورت فاتحه په کوم نیت باندې ولستا الله تعالی به هغه مقصد ولا پوره کوي. حجی بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نوم د الله تعالی چې ډیر مهربان او رحم کوونکی دی او مهربان. علماء کرام ذکر کوي وی الرحمن الرحیم الرحمن چې عام مهربان دی په دنیا کې په مؤمن او په کافر باندې. مؤمن دی که کافر دی الله تعالی ورته رزق ورکوي. اگر چې کافر د الله نافرمانی هم کوي د الله تعالی سره شریکان هم جوړوي د هغې نه باوجود الله تعالی داسې نه کوي چې کافر ته رزق بند کړي بلکې رزق ورته مستقل ورکوي او خصوصا د کافر ته په دې دنیا کې ښه پراخه رزق ورکوي. ذکر رسول الله مبارک ارشاد فرمای الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر. دنیا د مسلمان د پاره قید خانه ده او د کافر د پاره جنت ده. نو مهربانی د الله تعالی عامه ده په دنیا کې مؤمن ته هم او کافر ته هم. کافر له خوراک ورکوي اسکاک ورکوي دا نه کوي چې ګینې دا کافر د الله تعالی نافرمانی کوي چې ګینې دی ته اړو د دنیا دا نعمتونه نه ورکوي نه هغه د پر الله تعالی دا دنیا دی ولا جنت ګرځولې دی. نو الرحمن چې عام مهربان دی په دنیا کې په مؤمن او په کافر باندې. الرحیم او خاص مهربان دی په آخرت کې په مؤمنانو باندې او خاص مهربانی په مؤمنانو باندې دا ده چې الله تعالی د مؤمنانو ته ایمان ور نصیب کړی دی. خاص مهربانی د الله تعالی په دې مؤمنانو باندې دا ده چې د ایمان په بدل کې به ورته جنت ورکوي. خاص مهربانی د الله تعالی د طرف نه په دې مؤمنانو باندې دا ده چې د الله تعالی رضا د الله دیدار به ورته نصیب کیږي. نو بهرحال معنا شوه بسم الله شروع کوم په نوم د الله تعالی الرحمن چې عام مهربان دی په دنیا کې په مؤمن او په کافر باندې او خاص الرحیم او خاص مهربانی کوونکی دی په آخرت کې په مؤمنانو باندې.